السلام عليكم جايز نن منجزو سروسرو املوكانو لا او واسمعوا وسين وروانيو دا املوكانو بسيزو او املوكان دي سيات تا بارادير خي دي تا جاباني فلوي او سخلق بي بي ينوم چا پا پندو دلی چا پا ملا دلی نو آغا کوشش کوش دا دیر دیر خوی سایی دا او ما وسین وزو املوکانو لا تاسو با املوکانو خایو آغین با کلیفون اوالو او نوار دا پتا نی مخصر دا سقی سا دا گایز دا چی که مازی کره دا اول زو املوکانو لا سینا کم زیت زو املوکانو لا گرون پا خواه گری آو جن بومو کو سامدکانو آو املوکانو لو ارزو او تاسو ته خایو ها انجوای بو کو ها بالکل دا یو نه دا فال پایيږي موسم ډېر ښکلی موسم دی او دلته شلتارانو باغ دی او نیم باغ ته وو او نیم لاشتا دا نیم باغ ته وو اندو ته املوکان ډیر خپل ویو راځي یار تاسو ته بوست املوکانو کې فونه خایو دلته خو املوکان دي هغه کې چې کوم املوکان خرڅ کړي وو نو کوم چې شکول وو هغه یې وشکول هغه ویوړو دا نور فاخه شو دي نو هغه بیا په کریټ کې خرابېږي نو هغه فاتح کړو نو هغه اوس حرام نه دي ابو منګه خرو کده هر چا په هغه ورالو دا اوس حرام نه دي صحیح ده لو وانا خدا پوری دے او دیشی اوبلے اوبلے ام دکان دی وکي اوبلے مطلب لکه فول پاخه شي اوس روانيو په دغه پوری ونه ارزو خالی سر ارتاویږي گایز اوس هغه پوری ام دکان له موږ رالو دغه ام دکان دی ډیر شخ پوری ام دکان دی او دلته تاسو چیک کړئ دلته موږ خدا تبه ته وشو کې په یزه بس خیر نه بس پک یم گایز دا دلته دغه د ګرم دا دې کې وړه وړه کوي غنم او دا په کې وړه کوي شه او دا هغه سره دا زه خپل زه دې وی چې کیسم چللې سونه خپل زمونږ د کړي سونه خپل خایست سونه خپل حسن دې ماشاءالله اوس کین په امکانو په توګه دا امکان ګوت یو ام لیک ته خو تاسو پته ده کنه چې فائدې ډېری دي ارتاو نشی نو او کنه ما ما کا ما کا راکو شه هغه ونه کچا ده ایز وسو سین وچ دا کدا بز خامہ خامہ اتوما یالا خیر بس لاسی و تورا سی دورا سی دو ای اوی شو کوفا او دسی املوک تے تکسو ماشا نے حسین خپل میشن کمپلیٹ کو گائز اس پر بریام لو پز ٹو پو ہما او لاند دان علم تے دوا کوچ بچما زمین پنڈی مضبوط کی صحیح ہے والیبال دام فائدی دی تا سوشی دنگی لری تا سوتا تو کوم والے کی تو پلان دی نارین دا فزہ بتو پام او دام لکھ دے سوشی ما ویلکم اے اول دا لرگی لا بسٹی کے ہا گئی دای زما په لاس وراغه خو خونی ونه کو سوسین په شړای کوي حسین خو ماشاءالله ولی بال لیجند نه دی خو تاسو وای شو کو ماشاءالله املو کې و شو کو زه خیر ده خیر ده په کرازی هغه خالص وبړی ده نه ده په کرازی اخو هغه هغه ته ورشه مخه ته هغه ته بلاش تنځه کنه دا زمون کې لري ټول خپل زه ده او دلته اوس دا ببل زیکی مدا خپل او بابا یږي اسی دا خپل نه دی یاره سونه خپل خپل دی نه دی
او دا ومن اکسپلور کو استاد سره بین شیر کو تاسو ته بین خو او دا ام لوک ته خالص لته بالکل خوښي یم دیوز دی گایز ته دا وکړه اوفرا ها گایز داخله دې سي خپل ها گایز څه خپل موسم دی او دا اوس دی ونی لرالو خاکو سره تم باندې پراته ده شیرت آسان دی او سین خپل دغه املوک انجوای کو او اوس دلته بس رالو دا اوس خالي زمونږ ته اسی لاس رسی ګوره دا ډیر چیت چیت دی ها دا یو پکې دا املوک لګی تاګه دی مړه ایله دا چې کی دام شو دې سمو بلې دې ګوته پکې زی دا نه دا نه دا یو چیک کی گایز هغه اوس بلی ونی لزو دلته خدام لوکان باران دی اوس دی بل رالو ها باران اوران دی ایا دام دی چیک کی گایز موږ سره جوړې اوسې چرته زای مو تاسو ته د خپل کې دی املوکان خایو کړه وی ته ها او چې چا خو خزانه ملاوی کې فروپوزانه واله دلته دا اسی اسی پراته یو پکې ته دا دونه ګران خرسيږي او دلته اوسې نه دی اسی دا خپل املوک شي دی کریټ په بسوي په یو نیم سل بای دس یې کنه تقریبا په یو نیم سل 200 روپۍ دې ثابت کریټ یو پای کې سی 15 کې دسی دانی کې دسی خدام شو دی دام شو دی دا زیلکس خاشو دی دا زو حکومت بسم الله الرحمن الرحیم دا اوس ما راو شو کو دا کم پاخام نو کان چې دی کنه دا شو کوی دا چې دا خرابي یس زمکه ارتاوی گنو چې ته انسان یو خرنی سو اوس دا بزه خرمه بسم الله الرحمن الرحیم سم جوسی دی جوسی دا وینې دا ټول شو دی ها الله دا چې ته گایز تمام نوکته اوس موږ دا املوک بابا لراجو دا غټه ونه ده نو نه نه دوی دی چې سوري ګلو په دې کې خودی شي لسی املوکان کیچه دا خو خالص ډکه ده دا وینې الله تمام نوکته او دا وینې کله جوسی هم دکان دی چې کله وبتی سمې جوسی هم دکان خام دا ما دا لاس دی خو دا دغه په دې دی خیر دی ما ان کوی مو وبتی تاسو وبو انا ځان دغه سرویس سر کې تا خدې دغه اوله دې ته وای خا دا خراب شو يم نه دی ګوره یو زیو می د سې دې چټن باندې ټن حد دی یار او دا بنه ونم دی دا کې دی دا شلتالان ونی دی و دې کې شلتالان نشته دا هم دکان دی ما او درې دامه په کینې دلې خدا خلاص کم اسینار ته وبدي ګایز ام لوک انجوای کوم او لاس می وزګار نه دی نو ځان ته پکې نشم نیو او دا بل ام لوک شو کوم تک سور او درې ګوسین وای دام خپل ام لوک ته ودرې کم دی اوله ماشاءالله کم جمپ دا وی نه یی چې نور ته ونی سیستم ترانسپیرنت پي دسی دی دسی خالص وبړای دا سما گایز نن موږ د املوکانو سم سر کاو ښه او تاسو په تا کړو چیکې گایز اوس سیم د املوک راو شو کوم خو املوکان انجوای کول تا ویني یی تیش املوکان دی کنه ماشاءالله املوکان یو د بل نه خایستا 10 بای 10 کنډیشن کې دی او دې سیدی کنه پان سب جوس په جو د گیم په لور او گیم په لور بزو نور ولاد په دې سی باندې ان کوي سینا بای بای ټاټا ولاد په دې سی باندې ان کو او تاسو کوشش کوئ چې ام نو کان ډیر ډیر خوې سیات ته پاره خې نو ټاټا بای بای